نکړي که شهید شولې په ننګ د وطن او الله دې نکړي که شهید شولې په ننګ د وطن په تا د زلفو به کفن درته ګنډم لالیه بیا که ټپي شوېږي لمنه خال دې ږدم په وینو بیا که ټپي شوېږي لمنه خال دې ږدم په وینو بیا به په لپو کې اوبه درته راوړم بیرغ د ازادۍ چېرته ونه رپوو ستا د قسم مې مورې ماته دې شیدې مه بخه ګټه چې کوي هغه خلک معلوم دی هغوی ګټې کړي هغوی په صبر د باران اوبو ته سلامونه او پېښور ته سلامونه کابل ته سلامونه او پېښور ته سلامونه لغمان ته مې راوړي او ننګرهار ته سلامونه ملګرو افغانانو په تش لاس نه یم راغلی ملګرو افغانانو په تش لاس نه یم راغلی راوړي مې دي ټول افغانستان ته سلامونه کې وایي د رویا خصوصي علي لیسې زده کوونکي حسنات بیبي ته بلنه ورکوو چې هغه راشي او خپل شعر له درنو ګډونوالو سره شریک کړي ښه تشویق کوي چې د دومره ګڼو ځوانانو او ګڼو مشرانو منځ کې دې دا جرأت کړی چې خپل شعر له درنو ګډونوالو سره شریک کوي نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه حسنات بنت ورشمین د رویا خصوصي علي لیسې د اولي با ټولګي زده کوونکي یم کابل ته سلامونه او پېښور ته سلامونه کابل ته سلامونه او پېښور ته سلامونه لغمان ته مې راوړي او ننګرهار ته سلامونه ملګرو افغانانو په تش لاس نه یم راغلی راوړي مې دي ټول افغانستان ته سلامونه مننه یو شعر درته وړاندې کوم په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي زه پښتنه یم بې ننګینه قبلوم لالیه د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لالیه ته به د حق چغې وهې د لښکر سر ته به ځې زه به د ننګ ډکې مصرې درته کوم لالیه د زرغونې انا لمسی یم ستا دعا پکار ده د وخت ملال یم زلمي راپاروم لالیه او الله دې نه کړي که شهید شولې په ننګ د وطن په تا د زلفو به کفن درته ګنډم لالیه بیا که ټپي شوېږي لمنه خال دې ږدم په وینو بیا به په لپو کې اوبه درته راوړم لالیه مننه یو بل شعر درته وړاندې کوم په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي له مرګه مخکې راته مور دغه وصیت کولو ویل بچیه خور دې ساته په ورور پام کوه د غیرتي سړي د غوا شیدې پرېمانه ورکړه د بې غیرتې مور شیدې کمرې چې ورې نه کړې که غواړې زما د تن شیدې درته سپېڅلې د کوثر وبشي په منډه لاړ شه پاس په امیر او پوس خیبر جوړ کړه سره راټولې کړه په مینه لر او بر جوړ کړه دواړه د دغې وطن هر درد ته جوګه او دروا خور دې ډاکټره کړه او له وروره دې عسکر جوړ کړه د پلاره پاتې توره نن چې ستا په لاس کې پاتې نو پوه په دې شه چې دا جنګ درته میراث کې پاتې په منډه لاړ شه دغه ښار ته ازادي راوړه دا خلک خوشحاله کړه دې ښار ته خوشحالي راوړه له دې ولس سره د غم او د ښادۍ سړی شه آباد اوسې زویه زه د آبادۍ سړی شه او که خپل صداقت دې چې د خپل سر صدقه نه کړلو بیا دې سپې وخوره چې دا نور د عبرت واخلي که مې دا ستا د خولې وصیت چېرته پر ځای نه کړلو راته تر نیمې شپې ناستې د یو صحنې مه بخه راته په غېږ کې د للو نارې مه بخه که مې بیرغ د ازادۍ چېرته ونه رپوو ستا د قسم مې مورې ماته دې شیدې مه بخه ګټه چې کوي هغه خلک معلوم دی هغوی ګټې کړي هغوی په صبر د باران اوبو ته خټې کړي خیر که نن غلي څه نه وایي موږ ډار اخیستی 100 کاله پس به هم د خپل دښمن نه وار اخیستی مګلې څه کې موږ د چا عطر بوی کړي نه دي موږ لې کړي خو که دې ملا پوی کړي نه دي وچه ډوډۍ زار د سیخ کباب پلا ګڼلی موږ د بل چا په دسترخوان بچلي کړي نه دي بس پنې په دې بیت نه اجازت اخلم چې
زما د سترګو اوښکې دی جهان دی نور څه نشته زما د سترګو اوښکې دی جهان دی نور څه نشته باران دی او باران دی نور څه نشته درویشه چې دا دواړه جهانونه پرې روښان دي درویشه چې دا دواړه جهانونه پرې روښان دي قرآن دی او قرآن دی نور څه نشته د توجه څخه مې ونړئ مننه والسلام